زاد سلفیانو سارا ما چڑا غرق بشی زوانانو سارا ما چڑا زاد سلفیانو سارا ما چڑا ضرورت ایګه نتلوارون سه بازو مې رزمو دغه درته مونږ وای چې تاسو دغه مونږ کتلې مونږ پیژنو دیو جن خدري سلور کله زمونږ سره شیخ ریاض الله سه مخامخ کې نولو نن په خپل ومنل چې دغه ټول ناکامینو مونږ په سر دجو غسته نن در له پنجاب نه راول یعنی خیبر پختونخوا کې ختم شوی دغه ځوانانو مقابله ته دغه مولي سه هم د ورځې درې درې ویډیو غاني یو مغه بهر کې نول دی مینو الله سه دغه ورځې پنځه پنځه ویډیو نن قسم دې په کې دا ضرورت نشته چې نور ما دې وبن بچو رانا په بچو مخې ته کینی پنجاب الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على محمد وآله وصحبه أجمعين أما بعد ستر تاریخ باندې کوم مناظره شوې ده شیخ ضیاء الرحمن د مفتي ندیم سره په سید المزید باندې نوري نزار باشید الحمدلله زموږ ملګرو ډېر ښه دلایل ویلي دي او دا انګینه مقابل او د خصم اسقاط او دغه چخوالی کړی دی خو که چېرته هغه په دې باندې پوهېږي په دې بحث کې د مفتي ندیم یوه خبره زموږ په باره کې کړې ده ګوره زه څلور کال رد سره ما بحثونه وکړو دا وسه عجیب شو تاسو د پنجاب نه چې کوم نوم پسې عالم راځي موږ خبرې ذکر کوو چې د دې مناظرې خو ما ته چا تفسیر هم نه رکړې چې یا مناظره ده یا باس دی که نه الحمدلله موږ هر ذات ارض رضا ناظرو د دې مبتدعینو او دارنګې د دې جهمیو او د دې معاصرو او د دې خلکو په باره کې چې کوم د حدیث نه منکرین دي د دې مقابلې ته موږ ځان ارض تاظرو او دا موږ یو ثواب او دارنګې عبادت کوو زه دې مفتي ته دا خبرې ذکر کوم چې دا خبرې مه کوه ایجازو داغی پا تبین شادا پا میدان بانی ولی گولا گیدری هم دا تا علمی مستوى طول عالم تا پا درگی کی اختار شوی را تا داغی باس نمخ کی خلقو دا گمان کو چی بس دا مبتی چر تا یو غط علام ری چی کرا دا باس وشو وستو الحمدللہ پتا بانی ارسر جکم دے ہم لیے کہ ساسر ارسوک باسو نکے زکا صافت جکم دے خلقو تا ولا گیرا وستاسر ار زین به بتا پک سړی راځي ساس را باس کی او بتا باندې بل پاسه چې کوم دی خېږي او په خو کې بری مګ زمون دی وړي درجه تاری بوري نه اب ساس را باس کی د دلیل د بری خبره باندې ساسر کې سره علمي مستوا مخالف ته اختاره کړی دا ثانه و د چا سترګې کوم نه نسو دي حدیث یو مثال دی چې انسان دی هغه یو شی استعمالي او دی زور کې قبال ته ورته سمونه دی قبال ته ورته راځي ماتم قبال ته ورته ولای پس بتا باندې مرشومان لري کې څوک دی یو دې گزاري څوک دې بل دې گزاري او دا شن سامي سال دی عمر هم دې مار اول دې کو په نوې خوشي دا سر ولې وې او دا رنګ مړې کې دې مرشومان را پلختو کې راخي په لرګو کې او دانګ گزاري را گزاري هنګ ما دا سر والے او دا رنګ ما ذلیل کړې وځبن خلق قربان کې او خلق دې کم نه یو بل دې کم نه ارته اکی سیمی سیما کو الحمدللہ سی مناظری خو مونکر مونکر چا تذکیرم نرا کردی چی باس تے حوزیت حاضر شد او چا مونکر سوک تذکیرم نی کی او دعوت سوک مونکر آنے کی اور خو بیا مونکر شو حاضر دے اول کی بیا مونکر دے کمونکر دعوت نی را کردی شد او بل الحمدللہ زمونگا یو مسلک تے یو منحج دے حدی کچی یو ملگر یم باسو کی دا جس جس رے کٹول مگر چی باسو کو حضر مونک دینی مسئلہ دا نور الحمدللہ زماتا تشیلائیں چی سر مرگ پورے چې زموږ سره کوم مسله باندې باس دی خاص کر مسله د عقیدی مسله د الله اسماء او صفات او مسله د استواء اسماء او صفات کو خاص کر د تقلید مسله چې د ام زلاله دی او د ام جهاله دی او دا رنګ د جهالت او تقلید د حرام دی فریق نو تاسو سره باس حضرون غدا باس نه چې سب سره درې ګنې تاسو سره باس کو خو بیا صادر په غاړه باندې راوړ خوشاله چې ما مناظره وکړه خو دا سونه پړه نہ مونږ بسې پداوه باندې ساسره تنقیحات دي کړو معارضی وکړو نقضونه وکړو بلکې الحمدلله ورو سکم دی لګي او هغه نه بعد کده چې ته پتا کې ساو او درنګ خېټه دي برابر وو د سندر باندې لګېدلی نو او درنګ خوري مړي در باندې نوی راغلی مې به وسه کوم نور باسه تیاری کوو څه پدایي به مونږ تنقیدات کوو نظر سره کېدلې ته ویلې کی ته تاسو قران کریم هم نه منې تاسو نبی سماجی سم نه منې مقصد تاسو اسکات او مقصد تاسو شکول دی الحمدلله دغه طریقه رب العالمین ماته کوم دره خو درې کوم دعوت تاسو پیش کی او کوم مدعا پیش کی زمو ذهن ته الله پجی بن قسمه قسم او عارضی او دارنګ نبزونه کوم دره ودی
لیکن تو راغین عاجز ہے زما تا تے چیلنج ہے کہ تاثر کو مسلک کی سمر مولیاں دی سمر منطقیان دی رنگ فلسفی دی اگر میدان تر والا خدان کی عزت اس کی کی واجی حاضری کے موضوع اساسفت و میدان بنی ولی خدا خبری کول چی گورا سرحد والے جکم نے عاجز سو وسی پنجاب ہے راوی سو قصے کل پورتا دا قصے کول دا سین الحمدللہ استا عجز و استا علم مستوا دا استا کور والا تو معلوم شوی دا استا سو چکم خپل مذهب والے جو خپل مسلک والے جا ہوئی تم دا خبر معلوم شوی دا او نور مقلدین تے جکم نے معلوم شوی دا شرد علم مستوا بالکل دا سزر قدر علماء پر سب کے جکم دے شمار نہ دے زکو ساری انسان نازی و پتہ بنی لفاظ خیج اصلا اصلا مناظرہ کے علماء دا سرام کے او دانگی معشومان در بانیم دا غشیوی دی اصلا دا سر مناظرہ کے لاغی وجہ دارا و دلیل دارے چی تو کمزور شوی او سا مثال دا آغا مار دے چی او مار کلا دیر زحریر بی او انسان دا آغا سرو وی دی خلق را آخلی و معشومان را آخلی و قیوب البانی آرتے او دارنگی فکسو کی راکا گی انتقل نگی مثال سام دے الحمدللہ برابر کرنے و سم خراب کرنے و بلکل پاخر کی چک شوی او واسا آئی و انسان پتا بانی لبے کئی او دار اسے دیر پچھراد کے پتلا کے سلاسو بان چی کم باز زمان ساسا ہو ایک امونگ تاتے بلکل ہوئے چی تا خپل شاگر کور تراشا دغت دی کینو باز کو او تا قصے کولی او بیا چی کرا مازی کرش و بازار کی گردی دیو دا قصے ری گولی چی حلیدیس و تخصیر دا خبری کول نوی پکار دا سی مقابرہ دا سی کبور دے پتہ پی میدان من نلے گی زمان تاتا او چیلنج و بیام چیلنج ایوازی ساتنا ساتر چسم مقلدین دی عام جسم مقلدین و خاص استاثر پر یہ مسلک کی کم خلق داخل جو ٹھول سے چیلنج دے سراش یہ ادھرانگی یہ بدعات نہ توبو گا سے تقلیل نہ توبو گا سے یہ جہمیت نہ ادھرانگی تعاقیل دین توبو گا سے اور کنا توبا سنی میدان تا جکم در آمخ کشی دا قصے کول اور دا الزامات لگو اللہ سی نوی ادھر مناظر ہم چاہتا تسکیر مونگ تا چاہتا سکرم نہ رکلی چاہتا کہ بات سے اور دا تقریبا ادھر پر خمک کی تین زلسم جونو بیا روستا روستا شو بیا لگمانو مقرر سا مونگ تا چاہتا سکرم نہ رکلی نو کمون تا چالگو میرو والحمد اون بازی رشی و تا با کلپم نگر کرے اسی درے گینتے مناظرہ بناو گرے درے گینتے یا اس روی تینزہ گینتے ستا پر دعوت چکم دعوت تارا تحید المزید بارا کی پیش کردہ و دی ابن الحمدللہ چکم لینو تقریبا دیر سلویخ سے نقیحات یا غم آدھا سرما کول و نا غیر نباد لدو ساس بدلائل کتلما و دا بی انشاءاللہ چی وہ رضو شپیت دا مناظرہ چکم دے رسے دا دا دعوی کول سے ہی نہیں دی او دا داوی ستا باتی لگی او که خام خانه که گینا بس میدان ترا مخی شا او خاص که چکر چوٹیانی شی او دارنگی پاگی که بیا مونگا مصروف نیو درسون نیو از امون درسون شروع دی یا بای که مناظره تا چکم ده تایار شا او چکر مناظره ترازی تیسلی منسیخ خیات که یسا غوجی خیات که میرخات خیات که او دارنگی نور عبارتونی چکم ده خیات که او زان خا تایار را ولا شتاوز ر